پدا پدا خپل مټو را تختوم بیا دی را دی خراب دی کار دی بیا به تو دی ما سره جوړ دا اوس سره جوړ یم جو دا لته لیکل لینی کا به واچو جو دو سوق په مس نه کنه بیا سیم کار دی بیا به تو لی دی واده کړی کنه نو چې زب بس کم زما مور وستر پر جنا کوي ډیر زما دونه ترول یاري له خروس پونه سی وادي زو همیشه شیرو نخپل لیکا ما یارا پتا با یو غد وخا تقا با کده چند جگوری انو خو تقا با یا کنا نو تا پودری شی بیا آو نو لکا زامو خو پودری پا دیشو مکنا شی پکور را لپا اوجان اوران کو سلورو نمی جواندی ورکشو مورا جزم میراتا دا قسم پا خوده که خواه را می پیوارا والا یو بیل چکنا نو دا خدای په دین کې باندې په خپل پلار مې نه دا اړولې په پلار ما دا یو مور دا په دنیا کې کدا مور مې لاړه نو زما لکه هیڅوک بیا رشتې رونه مور هر چا یو مور دوه میندې خونې دوه میندې نو خلک پنځه کوي هله دوکه کوي میندې پنځه کوي میندې نو مور ښځې پران مسجد مې دی چې مړو زه په کې جوړټې کې پروتم ما پنځه کمپرو خوړلې او شرطیان دته دې پهلوان له زه درې څلور ګولۍ ورکوم قسم په خدای پهلوانه دا پرتوک به م ونه پېژنې چې ما اغوستی دی او که نه دی هلکه ماشومانو تاسو خو د دې وخت نه راتښتئ ستاسو په عمر کې زه هم راتښتېدلی وم د خرکارانو سره په بټۍ کې هم خرکاري مې زده کړې وه ټیک شو بیا زمونږ یو کلیوال په کې وم ته ته د استاد صاحب زه وې ته دلته څه کوې وې د ما ما نه یک ماله پیسې نه راکوي وې ښه نو نه یې راکولې وې دې به وې زما نه دا اووه زره واله او یې کو ته زما سره شل زره روپۍ کې زما ته دا اووه زره هم راکوه یو دوه درې بیزي وي به ته پوښتم جو خبره ده شل زره ته به ورسي او د دې ته تره بیا دا راکوي مسلیان و مسلیان قدرمنو دا هغه ماشومان دي بېګا چې موږ راچوت کړي وو دلته هم راوستې دي ایچ بي کې ته دلته به دوی له شاپنګ کوو کپړې به ملو بلوز به ملو بوټان به ملو راځئ زموږ سره اوسئ کپڑے ورکی جی ددی سائز دی تو گورن بس ددی چ نمبر دور پورا دی بالکل جی پکاؤ شاپ ادوان پکاؤ دی دادی خواہ دا
تاسو د کوم ځای چی دلته ور سره کینه بیا ور سره غپ لګو جارو ورته وا جارو جارو ورته وا تا کالا تاسو ولې را تختې دلې د کورنا سم سلام وره تا پر توه خو سم کا توه مې دا را ها کور کې وایي څوک ته وایي پلان دا ما په خپل باندې سلور رونه ورکتی هغه نشته کور ته نو دا مور په اړه باندې بس تیریږي تاسو د دوانو بیا به د کلي نه کور نه را تختی ها صحیح ده بیا ما راځی ښه ما په خپل رونه ورکتی مور مې اوازې ده زه ډېر خپه یم بچې څوک ملال کې څوک په ملال نه کې پلار ته به د وجې دومره پیسې راکړه نو بیا به ولستا پلار ورکړي نو لکه چېرته دپاره د خدای بیا دا کار مه کوه ښه تا ته هم ویم لکه اواز کوه او که نه غږ ورکوه که نه را لګوګل کو ښه بیا مه را تختی صحیح ده څو ورځې دې وشوې اته او د دغه یو شپانله تا تړو نو شل ورځې یادولې په دیش میاشه دا ولا صحیح ده کنه کور ته بیا ځای ښه بیا په دې عمر کې مرا تختی ښه زه په خپله باندې په وړوکوالي تختېدل ما 15 کاله بټۍ کړې ده 15 کاله ما مزدوري کړې بیا تلی یم کور ته یو سړی وم ما ته وایي تاسو پښتانه خلک یې وایي ته په دې خرکارانو په دې بټۍ کې څه کوې نه اکثره مې مای پیشکي ده پیسې نه راکوي نو پیسې نه راکولې نو بیزي په ما باندې به کنډک سره و چې کنډکې سره او جو ما یې راشه دا درې څلور بزیتې پکې بوځه جو مسلیان وه خو پنجابیان خو ما پنجابي نه اندي ما اردو بولو جیار واشی مې په ورخرڅ کړو چې زه تېرالمه جوړو راغه هغه سړي پسې رالل وایي هغه بزی خو زموږ دي د هغه نه هسې بوتلې زما یې که پردي کنډر کې خرم کولی ښه دی پیسې ما واغستې کته ته هسې بیا یې کو په پیسو یې ته بیا یې نو اوس په پدې سې کار وکړو چې ستاسو په باره کې به یو غزل ووایو او چې زه خو شاعر یم تاسو خو وروړې دي خورش شاعر مې ته وای زه په نشکی یم بدحالا زه په نشکی یم بدحالا ساکی دا بنگو پیالی رکڑی مالا وی ساکی خمار مکا قرار قرار مکا جوٹے وا ہم دا ڈیرا خیالا ساکی دا بنگو پیالی رکڑی مالا وی پا پیالو نایما پاکا سنایما جوٹے وا ہم دڑے رخیالا تاکی دا بنگو پیالے رکڑی مالا وی کلپا ایک بارکی کلپا دو بارکی دن تا ور زما پس بالا تاکی دا بنگو پیالے رکڑی مالا ته د څومره وخت نه په دې نشه کې کا نورلس کاله مو اسکل نورلس کاله د اسکل چې کړه ال وته 1988 کې زما پیدایش ته ها اپ شپاله ته ټپې غزل دې په دې نشه کې شروع کړی کده نشو نه مخ کې بده کول یار زه خو جو ما پلار خو غزل والا نه و هغه خوش پاله سم مې سې کړو ها دا به کنیکټ کیږي کنه دا خبره ها دا کنیکټ دی وزا ډایرکټ کنیکټ دی ها خپل مور د سوال جواب پکو کوم وکم وکم سوال جواب وکم مورې جانې خبرې واوره زما زاول د سینو ما راشي لمانو درې ورځې پروتو ما کنه زما د سرجینه ته پوس وکای نو مال به جامې جوړې کړې او سلو 15,000 روپۍ را له کینټین لا راوړه په ما پسې راشي چې زه دې وینم میاشت بعد په ما پسې چکر را لګو زما چې ته نه یې لیدلې نو هر څومره وخت چې تېروم تېرومه خو لکه ته پوس له خو مې راشه کنه صحیح ده کینټین د پاره په پیسو سره ګرل ته چې روټي فری ملاويږي نه چې ډوډۍ نه دی وازي کنه یار څه بخرم څه کوم نور څه خوري به دا چې روټي خلک خوري ته څه خوري خیر چې څه تړ کیږي نو دل دنا په بار نه فری دي نو دا مال راوړي کنه سر جی دې راوړي کنه ستا لکه څه خوخي دا ما خو شروع مم خو خای له مو ته شهر څه څه کی راوړي ها پیسې ور کاولې درته نه راوړي وای زرا دک صحیح مر اوه ولې
وينن بزخمنا د گوگل لیکما نن بزخمنا د گوگل لیکما یارا پتا بیو غزل لیکما الا یارا پتا بیو غزل لیکما وی غزل بسوخ پلا جڑا بلکم غزل بسوخ پلا جڑا بلکم ستا جواب ناستا رٹل لیکما یارا پتا بیو غزل لیکما وی دا محبتو پکڑ پی چنو لارو دا محبت پکڑ پی چنو لارو سر پا تلی کی گرزول لیکما یارا پتا بیو غزل لیکما عثمان خیالی دا چا غزل نلکم عثمان خیالی دا چا غزل نلکم زو ہمیشہ شیرو نخپل لیکما یارا پتا بیو غزل وخا تقفا کدی چند جگوری انہ خود تقفا آیا کہا دارا تو ہے چتا دا نشا دا شکی نشورو کری وا دا دسی شیو چیزا ما او خیو دا آقا رو رو دا آقا جانای چوانو آقای با لکا زدی رو رو که امانو لکا رنگ رو خوان می سعی و نو لسکالا نشا گپ خونه ده کنا سعی ده نو آقای با دا ما سر لینده نغستو و دا زینه با ما دا او خیده لور او خیده رو رو لور می آز دا او خیده لور تا خود ما خوردش فا دا زانه کم زیده تلی کنا مخواد نو دا آقا سر به ما لکه لین دین ساتو ده یارانی پا جور بسی نه چی پرده و ها کنه نو آقای آقا روز که ما چرست کل جو چرست اسکل چرست میسکل پا چرست چکی راتا پا باوانی چاله کزا پا کراچه که ما لسکاله بشپن خلال تا تیر کرده نو آقا جنه بیا پریدیان لده تاور کرده آدم ها موروی وی مونتی کیا ویده وی پختانه ندیست جو لاغان کنته دیوی وی خر سایگره لکه مون خلق دسی نده کنه لکه زد زد لارس در اخپل زد زد لور واقعی دسی نده؟ نو تا پودری شی بیا نو لکه زم خو پودری پا دیشو مکنه چی پکور را لپوجان اوران کو سلور رو نمی جوندی او رک شو مور اجاز هم میراتا دا سعی شور رو نینشته پتر می دا پلار خور واد دا داگه دیر ارسشته خو لکه اغو والا شل لکه رو پرور کردی ری نار که و دا جایداد نوزا او هغه زه نه وځم ما له بده ما حق راکوئ پوره که نه نو لکه په دې غمونو ممونو کښې پلار لانه لاړ مړ شو او مشر ورور دی هغه شپاړسمې میسي کړې ده ما پلار په دې سیټ ناست دی ښځه یې لچوي ډاکټره ده شپېته زره روپۍ تنخواه د هغې ده دې پېښور نه یې پنځه کاله کورس کړی اورې تا غیرت را نیولی دی بس نشې به کښې او دومره مې دا ورته هم ویم وا به یې وړي هغه هم فیسبوک ګوري چې قسم په خدای که خاوره مې پرې واړوله یوه بیلچه که نه نو د خدای په دین کښې باندې په خپل پلار مې نه ده اړولې په پلار ولې ماله به یې دېرش زره پنځه ویشت زره دا راکولې ورشه کارخانو ته راوړه مړی څه دې را ته روزانه چغې جوړې کړې دا وایه چې مړدې کښې چې بیا یې شل لاکړې پنځه یې نه راکولې ما یې دا ماله ما یې تا زه داسې عادت کړی ما قسم په خدای که په زنکدن کښې دې وینم پران مسجد مې دی چې مړو زه په کښې جولټۍ کښې پروت وم ما پینسټ کیمپرو خوړلی وی او شرطیان درته ویم دې پهلوان له زه درې څلور ګولۍ ورکوم قسم په خدای پهلوانه دا پرتوک به م ونه پېژني چې ما اغوستی دی او که نه دی دا د لیونو په ډېر خطرناک سړی ما دا ګونه زه ګاډي والی وم که نه چوټ مې خوړلی دی ځکه اوس د دې نه پس په نشه کې که نه اوس خو علاج شو اوس خو زما دا اراده ده زما دا یوه مور ده په دنیا کښې که دا مور مې لاړه نو زما لکه هېڅوک بیا رشتې رونه هر چا یو مورې دوه میندې خو نه دوه میندې نو خلک پنځه کوي هله دوه که کوي میندې پنځه کوي میندې نو مور ښځې مور خو یوه وي که نه مور یوه وي که نه نو لکه زه د خپل مور په دې خفګان ډېر زیات خفه یم ځکه که نه چې هغه غریبه ایک یوازې خلک خپل بچو ته وخت تېروي که نه او لکه هغه موږ ته زما ته سترګې غړېږي خیال لري هغوی ما به ته ښکته هم لېږلی وي خو لکه زما په اوو زامنو کښې لکه زه به چا ته کوم دا کور خوشی به زه چا ته ساتم په دې وجه باندې ما نه لېږي او دا سوال جواب ورته کوم چې ما له نوې جوړه راوړي
او زما ملاقات لا راشه زما یاد شي ده سیده او مال په ایزی پیسې مال علی ګرورا عدالت برازی میاش په پیس داخلي ښه او او کنه سبا وینا مزت لو علی ما دغه زو قسم په دې نه پس خو بس ته نشې نه انکار کنه د نشې سچ زم چې دا نسوار مم بس کړه زما تر تور شه صرف د ډیره مخپل مور و کړه ولا ورځ باران او غلې ورې دا د بجې د شپې واغ بډای نه ول پولیسو نو ماته یې بیا یې زو پختنه خزه مې هدا کنه ای که زامن می نور خبر شو نه مخ په ټوکړي ټوکړي کې نو زما باندې زه پرو ته ما چې غوالي لاړه شل ټوکنه راوړل خو ماته دانه دی ول چې شل می راوړي نو غلې ورې د نو ارتا شو و نه لای ته نو د زې ول درې ټکا ګندل یو استاد لاسا زما د لاسا یو می بل خبر رو په چاکو او چې زما مور ولا را لږ د زې ول کې دی دو ټکې تولې ستو جمع بیا د خپل ته وال ولې کې په چاکو نو یار تنگ شم کنه یار څنګه تنگ شې نشې نه د نشې نه خو تنگ نه مدا خو زه تلم کراچۍ ته ما په بي پي کمپنۍ کې په بواني چاله کې کار کوم په پټان کال نه کې سپورټس سنگمان به کوم جوړې در کنه نو په هغه ماته ما ته کار نه خو نه ماته په چرسو کې پوډل لړل یو زه د سینې پر اوخته مل کړې زه غمونه به مونږ نه دی واده وکړې واده نه کوم ډېر شل ترول لريانې مې دي ډېر خټ خانه دان یو دی یو زړه په دې استاد لپاره خو نه تا واده کړې کنه نو چې زه بس کوم زما مور وسته را پاره جنا کوي ډېرې زما دونه ترول ویارې له خروس پونه سي وایي ایمان او که ستا په قسمت کې نشته په قسمت کې مشته ما ته دا دنیا د سرو ده ما په ځان روانه کړی ده تا په ځان روانه کړی او زما دا قسم قران دی مور چې نور به نه کوم په خپو ده لپاره زم خو زما خواله خامه خا په میاش کې راځه مال به نه جوړه راوړي خخکولي او را شرور به ما تپوس وکا اواز نشه خشیز ده نشه سده چه وی نشه جو زکنه نشه او کنه نشه سده وی نشه لکه سان نور نخط پم رو را خواه ما نول لسکال وسکل ما تی سپایده آنه غست داراتلون که جون ده دیخ پل مور ده پارا تی کوم چه زمان مورو چه او زمان علاقه ما شومان تاسو خود دې وخت نه را تخت تاسو په عمر کې زوم را تخت دې له ما د خرکارانو سره په بټه کوم خرکاری میز دا کوی وا ٹھیک شو بیا زمونږ یو کلیوالو په کې ما ته ته د استاد سره زه وی ته دلته سکه وی د ما ایمان یک مال پیسې نه راکې وی ښا نو نه را کولې وی دی با وی زمانه دا وزره واره او کو ته زما سره شل زر روپۍ کې زما ته دا وزره امرا کو یو بدري بيزي یا به تم بوزم جو خبره شل زر ته ورسی او د دې ته تر بیا راکای مسلیان مسلیان دا ته وای اوس چوزي بیا خو به نشین شروع کې نه خو یو ادم د مور سره کړی چې سعودي ته نتم کال نه تلم نو لکه سوزکه بر لنداله زما کا مشته ما کا نه خرصم ولې تا مال شل لاک روپۍ په خو په دې نه پوي کدا سوزکی خلکو لمور علي کزان له پخپل علي دا خو نه نو کار خپل مټو کټلې د خو زه هغه مټو والو نه یم اوسو تا په مټو څه ګټري نور لسکا له ته وستا سومره عمر نور لسکا له تا په نشو ته سال عمر دې ما دا 14 سال په کالو په عمر کې په چر سو خلا خو دو او چې 15 تر سه دم نو ما په اورډر شروع کړی دي نتا خو به سم مزدوري نه دکړې کنه ولې مې نه دا څه یا پیسې چرته پرتی دي کم بینک کې پیسې ما چې پیدا کړې ما خوړلې نو بیا د مور نه سوزه کې غواړي ها سوزه کې د مور نه غواړي چې ما د پلان پنشن نازینه دای چا تولي بای کې به ما ساق نه نور له ودونه کړي نه ما انکوایری افسر مور سره حساب کتاب الله وارثونه مرور د ما د پلا پنشن د نور له ودونه کړي نه ما په حق نشته نو ته غزان نه سړی جوړ کښې وایې زه اوس جوړو ما کنه نو خزه اوس جوړې جوړو ما ستا مور ته بزم یو میسج ورکم مور جانې کده ځان نه سړی جوړ کو خو واده ولو کا واده دی رااله نه کوي پتن در زما د خپل واده پوره دی خدا ګاډې دی وایي د بچی آواز به دی اوري دادی بیا هم ټیک نه دي کار به تولی دی تیختې را تیختې خبرې کوي خو کو درو ته سړی د ځان نه جوړ کو نو آدم ولو کو سوزا کې مولا والا او خاله راشا خاله بده راشي خاله راشي او پیره دار مان ولا پورا کا ودا پارا ده خوده
یو پیره خوال راشا راشا آخو چیز ما خوال راشا تا دی علاقانو بم خیال ساتی خواه نام تا سری ترسو پوری دا دی وارسان نی ملو شیوی دا بدل تی دی بتا خیال ساتی بلکل بس ساتا با کدرمونو دا که ما شمان دی کم جا بلش پا منگ را چود کدیو دشپی دولس بجه وی پا رودونو گرزیدل اخلاق ویل پر پاونڈیشن که دوی موجود دی تارک شاہ بھائی سرا که کم رونم دوی پی جنی تارک شاہ بھائی نمبر اتاو ستا پسکرین خکاری دوی سرا بیتا کولی شیو بیا پا معاشرہ که دوی دا آغا خلقو خدمت کئی کمو خلقو تا چه معاشرہ دیر پسپک نظر گوری منشیات پودریان آئیس نشی والا کستاسو پا چم گاون کی یا پا خپل و رشدارانو کی دغسی پا نشا کی ککل زوانان مشران موجودی نو تاسو کولی شی دا تارک شاہ بھائی سر رابطا دلتا حقیر رسولی شی یا بودی پا خپل رزید ویل اطلاع ورکوی دا دی سر ما شاید خان شاید لی اجازت را کی دا اللہ فامان